د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد ویلي چې تحریک طالبان پاکستان یا ټي ټي پی د پاکستان دننه یو وسلواله ډله ده چې د جوړېدو لامل یې د پاکستان د حکومت هغه پالیسي وه چې د قبایلي سیمو خلک یې د امریکا د ترهګرۍ ضد جګړې ښکار کړل. نوموړي ټي ټي پی او د پاکستان د حکومت ترمنځ خبرې اترې د پاکستان کورنۍ مسله وبلله او زیاته کړه اسلامي امارت نه د ټي ټي پی مخالف دی او نه یې هم ملاتړ کوي. مجاهد وویل ټي ټي پی ډله له دې وړاندې پاکستان کې فعاله وه خو پاکستان هڅه کوي د خپلې کمزورۍ په پټولو سره د خلکو پام له اصلي ستونزو فاړوي. د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد له دویچ ویلې سره په مرکه کې ویلي دي ټي ټي پی یا تحریک طالبان پاکستان د پاکستان دننه یو وسلواله ډله ده چې د جوړېدو اصلي لامل یې د پاکستان د حکومت هغه پالیسي وه چې د قبایلي سیمو خلک یې د امریکا د ترهګرۍ ضد جګړې ښکار کړل. البته د پاکستان مخالفین دي ټي ټي پی او ټي ټي پی دم یو پاکستاني ستونزه ده ځکه دا له هغه نه راپیدا سو چې په بعد د 2003 کال د مشرف په وخت کې دوی اجازه ورکړه چې امریکایي ډرون الوتکې په وزیرستانونو باندې بریدونه وکړي. فلسفه بریدونه وصل خلک وزل سول مشکلات جوړ سول خلک وپارېدل راپورته سول ټي ټي پی په شکل باندې تنظیم جوړ شو چې عملاً په جګړه باندې لاس پورې کړي پاکستاني اړخ او هغه هم خپل توجیهات درلودل او خپل ستونزې درلودې. خو دا د پاکستان ستونزه ده زموږ نه ده. په همدې حال کې ښاغلی مجاهد د ټي ټي پی او د پاکستان د حکومت ترمنځ خبرې اترې د پاکستان کورنۍ مسأله وبلله او ویل له دې پروسې سره افغان لوری هیڅ تړاو نه لري ځکه دا د پاکستان دننه سیاسي او امنیتي موضوع ده. موږ څو هڅې وکړې داسې دوه درې هڅې په خوا کې سوي وې. پاکستان حکومت لیواله نه و هغه مسالې حل ته نه وې تللي. هېڅکله موږ په دې پوه شو دا د هېواد د حکومت دپاره د خبره نه ده. نو موږ اوس په دې باندې فکر کړی چې موږ مداخله نه کوو. خپل پاکستان پوسه خپل مخالفین پوسه حل کې نه موږ حمایت کوو د چا نه طرفداري کوو او نه مخالفت کوو. د اسلامي امارت ویان په دې مرکه کې زیاته کړه تحریک طالبان پاکستان یا ټي ټي پی له مخکې څخه په پاکستان کې فعاله وه او په پاکستان کې بریدونه ترسره کول. دلته ټي ټي پی ځکه نشته چې ګوري د ټي ټي پی ستونزه له 2003 نه ده تر اوسه نه ده یعنې تقریبا 21 کاله کېږي دا ستونزه ده. دا د کوم ځای نه جنګېدلې وخت دلته امریکایان قابض وو ناټو دلته حاکمه وه او الوتکې وې امکانات وو چاپې وې بریدونه وو هغه د پاکستان سره په تحالف کې وو پاکستان سره همکاره وو پاکستان په خپلو باندې اقدامات کېدل. هغه وخت دا ټي ټي پی چیرې وه جنګ یې کاوه په وزیرستانو کې په پېښور خوا کې په بلوچستان خوا کې نورو پاکستاني سیمو کې زموږ یاد تاسې به یاد په اسلام آباد کې ډېرې غټې چاودنې وسوې په مشرف باندې چاودنې وسوې په کراچي بندر باندې وسوې په شمسي میدان هوایي باندې وسوې څومره غټ بریدونه تاسې به یاد په تېرو کلونو کې موږ دلته هېڅ ونه دا بریدونه دوی کول دا وړتیا یې درلوده. ذبیح الله مجاهد زیاته کړې چې ټي ټي پی په برخه کې پاکستان هڅه کوي خپله کمزورتیا پټه کړي او د خلکو پام له حقیقي ستونزې لرې وساتي. فکر کوو دا موضوع خپله د دوی د ناتواني د پټېدو یوه هڅه ده. ځکه یو برید چې مثلا په 500 کیلومتره لرې 600 کیلومتره لرې د ډیورنډ کرښې نه دننه په پاکستان کې اجرا کېږي. هلته پولیس شته هلته امنیتي ځواکونه شته استخبارات شته ټول امکانات شته بیا هم چې برید کامیاب شي طبیعي ده چې پاکستانی ولس او ملت او خلک خپل حکومت له ګریوانه رانیسي. تاسې ولې دا نشي کنټرولولی نو دوی د دې دپاره چې عامه ذهنیت بلې خواته واړي بس افغانستان باندې تور لګي زده خو دوی راپرېږدي. نو موږ بیا وایو چې دا کار موږ نه ده کړی نه کوو او نه د موږ په ګټه ده. مجاهد وایي اسلامي امارت په افغانستان کې د داعش خراسان پر ضد پوځي عملیات کړي او ویلي چې د دې ډلې ځینې ګڼې شبکې شنډې کړي خو په سیمه کې ځینې هیوادونه لا هم د داعش د بیا راژوندي کېدو په اړه هڅې کوي. بس باید دننه امنیتي ځواکونه پیاوړي کړي خپل امکانات پیاوړي کړي خپلو بریدونو نه امن مخه ونیسي. افغانستان هم نه امن اوسي. افغانستان ته موږ راغلو اسلامي امارت حاکم سو دلته صحیح ده چې حکومت له منځه لاړ تیر نظام ولې ډلې ټپلې وې وسله وه امکانات وو په شیر کې لا ستونزې وې په ځینو نورو سیمو کې وې داعش وو موږ په وړاندې مبارزه وکړو. نن الحمدلله افغانستان امن ده هېڅ یو مخالفه ډله فزیکي حضور نه لري. دا په داسې حال کې ده چې تحریک طالبان پاکستان یو وسلواله ډله ده چې په 2000 زیږدیز کال کې د پاکستان په قبایلي سیمو کې رامنځته شوه. ټي ټي پی د کلونو راهیسې په پاکستان کې ګڼ بریدونه کړي او د دغه هیواد حکومت پر وړاندې یوه جدي ننګونه ګڼل کېږي.